ده يرال زلزله ځپلو سره د مرستو د دوام په لړ کې دا ځل جاپان د سره صلیب د نړیوال فدراسیون په غوښتنه په افغانستان کې د خپل سفارت له لارې مرسته کړې، چې په دې مرستو کې خیمې، کمپلې، توشکې، ترپالونه او نور توکي شامل دي. د افغانستان لپاره د جاپان سفیر تاکاشي اوکادا افغاني سرې میاشتې ټولنې ته د دغو مرستو د سپارلو پر وخت په هرات کې له زیانمنو افغانانو سره د خواخوږۍ ښودلو تر څنګ په راتلونکي کې د خپل هیواد د لا زیاتو همکاریو او مرستو د دوام خبر ورکړ. We know that thousands of homes were destroyed. موږ پوهیږو چې په هرات کې زرګونه کورونه له منځه تللي او ګڼ شمیر افغانان بې کوره شوي دي. موږ هیله مند یو چې دغه مرستې به له هغو کسانو سره څه نه څه مرسته وکړي چې په وروستیو زلزلو کې ډیر څه له لاسه ورکړي، چې موږ به یې نن دغه مرستې د سره صلیب نړیوال فدراسیون او افغاني سرې میاشتې ټولنې ته سپارو چې دوی به یې پر زیانمنو کسانو وویشي. دا به له زیانمنو سره د جاپان وروستۍ مرسته نه وي. د افغان سرې میاشتې مسؤلان د جاپان له دې مرستې د مننې تر څنګ له نړیوالو مرستندویو بنسټونو غواړي چې په دې سخت وخت کې د هرات له زلزله ځپلو سره خپلې مرستې ونه سپموي. د دې ټولنې د عملیاتي برخې مرستیال وایي تر دې دمه ورسره لسګونه مرستندویو بنسټونو مرسته کړې چې ډېر ژر به یې د هرات په زلزله ځپلو سیمو کې وویشي. صلیب سرخ ناروې، صلیب سرخ ډنمارک و ویګه د نهادهای داخلي هم داشتم کې تجارای ملی ما بودن کې اونا هم بما هم کاری داشتن د گذشته و همچنان صلیب سرخ یعنی بین المللی کمیته صلیب سرخ بین المللی بما هم کاری تقریبا 15 میلیون افغانی نقدی و اجناس بما هم کاری داشتن. د دې ترڅنګ افغانستان لپاره د سره صلیب نړیوال فدراسیون سازه وای په هرات کې وضعیت ناوړه دی، چې په خبرې د پښوی وضعیت د کنټرول لپاره د نړیوالو نورو مرستو ته بیړنۍ اړتیا لیدل کیږي. So we appreciate these items which are arriving today. د جاپان له لوري ترسره شوې دغه مرستې به په هرات کې د زلزله ځپلو د ناوړه وضعیت په ښه کولو کې یو څه مرسته وکړي. جاپان نه یوازې نن بلکې په تیر کې هم له اړمنو افغانانو سره مرستې کړي، چې د پکتیکا د تیر کال له زلزله ځپلو سره مرستې یوه بېلګه ده. د دې ترڅنګ موږ په هرات کې د زلزله ځپلو بد وضعیت د راکابو کولو په موخه په بیړني ډول نورو نړیوالو مرستو ته اړتیا لرو تر څو ورسره پېښ شوی بد وضعیت کنټرول کړو. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو د کډوالو اداره یا UNHCR د هرات په زندهجان، انجیل او نورو زلزله ځپلو سیمو کې د روان ناوړه بشري وضعیت د کابو کولو لپاره د 14 میلیونه ډالرو بیړنیو مرستو غوښتنه کړې.